پاچا یوازې په سرونو پاچاهي وکړله. دا چې تر ننه پورې سر پورته کولی نه شو، د غربت برید و حاکم هم بېغوري وکړله. ما موږ د هم په امیدونو دا دنیا وخوړه، هر یو خزان ته مې کیسه د پسرلي وکړله. د مشاعرې درنو ګډونوالو سلامونه مې ومنئ، په دې هیله چې ټول روغ جوړ او د ژوند پر نښوالو برلاسی اوسئ. دا چې مشاعره د سولې اړوند ده، نو د سولې په اړه یو پخوانی نظم مې له تاسو سره شریکوم، هیله ده چې د توجه وړ مو وګرځي. نظم ده چې جنګه ته ستړی یې که نه یې ستړی، جنګه ته ستړی یې که نه یې ستړی، رانه دې ګل واخیست ریحان واخیست، زما له سترګو دې رڼا یوړه، زما له غېږې دې جانان واخیست. له برېتور نه دې برېت وسول، له برېتور نه دې برېت وسول، له ګیرورو دې ایمان واخیست، له فرش پهنه دې رمه واخیسته، د غریبانو دې ارمان واخیست. جنګ نرینه دی په خپل زور راځي، جنګ نرینه دی په خپل زور راځي، پیغله د سولې د حیا کوي، په خپلو اوښکو یې لیمې سړې دي، د چا له وینو نه حنا کوي. په تاندو شونډو یې د مینې توري، په تاندو شونډو یې د مینې توري، مژدې ګډا کوي نڅا کوي، قدم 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 په وینو اخلي، په سرو اورونو کې مسکا کوي. سولې سولې لمن دې په بارودو سورې، سولې لمن دې په بارودو سورې، د سر ټیکری درنه شمال وړی، کوم یو غاصب د دې نړۍ درنه د تکې سپینې غاړې رالوړی. تنکی وجود دې په ګولیو سوری، تنکی وجود دې په ګولیو سوری، د چړو څوکو درنه خال وړی، له شرمه نه راځي پوهېږمه عفت دې کوم یوه دجال وړی. سولې ته راشه او زه ژمنه کوم، سولې ته راشه او زه ژمنه کوم، درته به خپل ګلابي شال درکړم، په ګلابونو به دې مخ ووینځم، ګل به د مینې په مثال درکړم. سولې ته راشه او زه ژمنه کوم، درته به خپل ګلابي شال درکړم، په ګلابونو به دې مخ ووینځم، ګل به د مینې په مثال درکړم. که غریبي وه څه مې ونه موندل، که غریبي وه څه مې ونه موندل، د خپلو وینو نه به خال درکړم. که د پاچا له مینې هېره شوې، زه به د سرو زرو مډال درکړم.